شعرونه اورې که ډوډۍ ته ځو؟ ښه. زما د جلاوطنۍ شعرونه دي، لږ لږ به درته ووایم، ټول نه، د نور وخت به نه نیسو. مینه پرې هېڅ د ننګرهار نه راځي، مینه پرې هېڅ د ننګرهار نه راځي، یورپ نه بوی زما د ښار نه راځي. یورپ نه مینه پرې هېڅ د ننګرهار نه راځي، یورپ نه بوی زما د ښار نه راځي. خلکو حاصله کړه قبضه په مریخ، زما په خپل وطن اختیار نه راځي. قام دې اوس وکړي د قیامت انتظار، قام دې اوس وکړي د قیامت انتظار، په هر شپې پسې سهار نه راځي. لور ته مې وې ابس مکتب پسې مرې، لور ته مې وې ابس مکتب پسې مرې، تعلیم وطن کې نور په کار نه راځي. ملا به خاورې شي په لار د ملت، ملا به خاورې شي په لار د ملت، هغه له خدای سره په لار نه راځي. تاسو ما نه وار تا خطا لور ته مې وې ابس مکتب پسې مرې، تعلیم وطن کې نور په کار نه راځي. ملا به خاورې شي په لار د ملت، هغه له خدای سره په لار نه راځي. او زما یو نظم دی، لږ په غور واورئ. شعرونه رانه ورک شو. ښه، بس همدا دوه به وایم. د برباد وطن وګړیا نازوانه، د برباد وطن وګړیا نازوانه، د برباد وطن وګړیا نادانه، د برباد وطن وګړیا افغانه. زندگی دې د کونړ په سیند لاهوده، خپل خرطوب در پېښه کړې هیاهوده، د خیرت کاسه دې ایښې په ډیران ده، دروازه دې بنده کړې د وجدان ده. هوره ښځه دې بچیانو ته په ویر ده، جهالت دې پښه تړلې په زنځیر ده، د وطن د ازادۍ دعوه دې خامه، پروت دیره کې له سهاره تر ماښامه، نه خیره ده او نه دانه در پاتې ګرانه، د برباد وطن وګړیه افغانه. ستا د اوږد جهاد دغه ثمره وه، تا منلې په سر دې ته غرغره وه. ستا وطن رښتیا ده ستا په زور آزاد شو، ښه چې داسې ده نو بیا ولې برباد شو. ډاکټر صاحب، ستا وطن رښتیا ده ستا په زور آزاد شو، ښه چې داسې ده نو اوس ولې برباد شو. آیا ته په شروع کړي جنگ خبر وې، آیا ته د امریکې د زړګي سر وې، آیا تا چې مکتب وران که بیا دې جوړ که، یا په لور دې کوم کمیس مکتب کې زوړ کړ، لاړې خپلو فتوو خوړې جانانه، د برباد وطن بګړیه افغانه. دا وطن چې په 30 کالو کې تا وران که، زه خدای که دې په 3 پیړیو ودان کړ. دا وطن چې په 30 کالو کې تا وران کړ، زه خدای که دې په 3 پیړیو ودان کړ. ستا جګړې د جهالت بلا کړه لویه، سر یې وخوړه اول د تا له زویه. ته ونه ډار شوې اول د خدای له رویه، اوس د خپل د اوږدې ګیرې شرم بویه. ته د خپل دین
په ساتنه ولاړې ولاړې د لاهور نه دې راتوف کړې په مور لیاړې د پنجاب په دروازه ولاړ وې خان دا وطن چې په 30 کالو کې تا وران کړ زه خدای که دې په 3 پیړیو ودان کړ ستا جګړې د جهالت بلا کړه لویه سر یې وخوړه اول د تا له زویه ته ونه ډار شوې اول د خدای له رویه اوس نو خپل د اوږدې ګیرې شرم بویه ته د خپل دین په ساتنه ولاړې ولاړې له لاهوره دې راتوف کړې په مور لیاړې د پنجاب په دروازه ولاړ وې خانه د برباد وطن وګړي افغانه د بقا لمونځ دی ادا دی بې اودسه هم د دا دنیا او هم هغه بې کسه په تخت ناست کس د ذمه د رزق نه اخلي درته وایي کاڼي ونیسه وتړه له نسه په تخت ناست کس د ذمه د رزق نه اخلي درته وایي کاڼي وتړله نسه تا ته ساینس دومره ولې بې ارزښته تا لیدلې ده په کور د لنګون سخته ته شعور ولې یوازې خره کې وینې ولې نه مینځې تور داغ له جامې سپینې د وطن آب و دانه ولې بدنامه دا چې ته پکې رالوی شوې بد فرجامه لږ راستون شه د ذلت په لار روانه د برباد وطن وګړیه افغانه ډېره مننه